Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Grand Malgaro, Assalamu alaikum. Grand Malgaro, Nanzatasta, the BRT Panitijaki, Chikam, the Malak Saad Flyover, Halle Agatasta Hem, Tasa Bakul Sarguini, Chidvi, Pah, I adjita Sadasi, Zuruatu Chidvida, Malak Saad Flyover Ranku. Grand Malgaro, Winni, Tasa Bakul Sargu. ګورای ملګرو دا ټول هغه دغه دی زه په دې حیران یم چې موږ ته خپل ملګری وایي د پی ټی آی چې خیر دی که نه کار روان دی مقابل به شي نو دا څنګه کار روان دی تاسو کار وینئ په دې وګورئ آیا په دې ملک ساد فلایور به څومره خرچ شوي څومره مصرف به راغلی ستاسو اندازه شته او دوی دا د وران کو ولې بی آر ټی جوړی حال ګرانو ملګرو خپل فیصله وکړئ ګرانو ملګرو وګورئ حال په خپلو سترګو دا وګورئ دا ټول د ملک ساد فلاور د ورانېدو نه پس حال دی او دوی وایي چې مونږ نوې پښتونخوا جوړو نوې پېښور یې څه جوړ کړو ګورئ وران ویجاړ پېښور په خپلو سترګو وینئ ګرانو ملګرو زه فیصله یو ځل بیا په تاسو پرېږدم هیله لرم چې روغ جوړ او خوشحاله به وي د خدای په امان.